مونږه او تاسو غواړو چې زمونږه او تاسو په ژوند کې د سکون او اطمینان وي او غمونه مو کم وي، نو تر خپله وسه پورې به ځان د مشرۍ نه ساتو. او کچرې فرض کا ستاسو په ډله یا په ټیم کې تاسو نه زیات مخلص، هوښیار او تکړه کس وي، نو هغه به مشر کوو او په خپله به سره په اخلاص سره د خدمت ته ملا تړو. نو تاسو به ښه خدمت هم وکړی شئ او د ډېرو غمونو او فکرونو نه به هم بچئ. خو که فرض کا نه وي نو بیا خو مجبوري ده، نو بیا به څه کوو؟ په خپل ځان کې به صفات پیدا کوو د مشرۍ او د مشروالۍ. نو د هغې د وجې نه به تاسو ښه رهبري او مشري کولی شئ. زما دا ارمان دی چې په پښتون قام کې د شعور، پوهه او بیداری راشي. د دې وجې نه زه مختلف کتابونه لولم، خو هغه په انګلیش، اردو یا په پښتو کې وي. په ساده مورنۍ ژبه کې یې د ویډیو په شکل کې زه تاسو ته دررسوم. اوس تاسو ته زما دا خواس دی چې څومره پښتانه ملګري تاسو سره دي، هغې سره زما دا آواز شریک کړئ. کیدی شي د هغې په ژوند کې هم اطمینان او سکون، پوهه او رڼا راشي، او زمونږ استاذو په کې انشاءالله عظیم حصه وي. زه یم عبدالله عابد، په سوات یونیورسټۍ کې استاذ یم او اوسیدونکی د چارسده یم. تاسو چې کوم ملګري نوي یې، خپل نوم د کوم ځای سره تعلق ساتئ او څه کار روزګار کوئ، په کمنټس کې مونږ ته ضرور شریک کړئ. یو جهان مننه خوشحاله ودان آبادو صاحب. اوس کچرې تاسو غواړئ چې ستاسو په ژوند کې د غمونه او فکرونه کم وي او په ژوند کې مو اطمینان او راحت سیوا وي، نو تر خپله وسه پورې به ځان د مشرۍ نه ساتئ. خپله به خپل ځان مشرۍ ته نه ور وړاندې کوئ، بلکې په خپل ټیم او په خپل ډله کې به یو مخلص کس ګورئ او هغه به مشر کوئ. د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.